په قبر کې د مړي د یخودو په وخت وینا. سبحان الله، زمونږ شریعت کې د هر زی لپاره خپل ذکر شته، خپل خبره ده، خپل مسله ده. په قبر کې چې وي د مړې یک دین وي، دا به وي د عبدالله بن عمر روایت راوړی دی چې دا امام ابن ماجه راوړی. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أدخل الميت القبر قال بسم الله وعلى ملة رسول الله. چه مره با قبر كي كلا خلقو يخودو يا برسول الله سلم يخودون عقب داوي بسم الله دا الله پنم وعلى ملة رسول الله ودا رسول الله سلم بطريقة ما ندا چه دا مره من خخو دا الله په نومې دې قبر ته کوزو او د رسول الله سلم په طریقه یې کوزو. وی په بل روایت کې داسې الفاظ راغلي دي، دا روایت امام ابو داود امام ابن ماجه دواړو راوړی دی، بسم الله وعلى سنت رسول الله. ملت او سنت دواړو یو معنا طریقه. دا مړی موږ د الله په نوم دې قبر ته کوزو او په طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم. او دا پارټیم کې داسې قسمه شرعی اذکار او خبرې الګ کیږي چې کله چغې چغارې ډېرې دي. زموږ طرفونو د پښتنو کله مړی ښخېږي دومره بد حالي کنه، ته خوښ او ته دې خوښ او الکه دې او کش او بیلچا او دې ټینګې شور نه په کار. ښه په ارام هر سړي ته پته څه کول غواړي څه کول نه غواړي، نو دې ټینګ کې شور شغرب بس په ګپ شپ شروع کړي، چېرته وي او نه وي او څنګه دو دلته ونې خوا کې ولاړ دي او درې هلته ولاړ دي او څلور دلته ولاړ دي، دا نه مناسب. دا ټیم د الله د یادولو دی، د آخرت ته رایادولو دی، دا ټیم د عبرت د اخیستو دی چې وګوره زموږ یو ورور زموږ نه لاړ، دغه شان به ورځ موږ هم شو. دا ټیم د خدمت دی، کوشش دا پکار دی چې د قبر په کنستو کې، د قبر په جوړولو کې، د مړي په ښخولو کې برخه واغستی شي او الله په دې باندې لوی اجر ورکړي. څنګه چې ګوره ته یو مسلمان دپاره په دنیا کې کور آباد کړي، لکه اوس یو سړی د تاوله کور جوړ کړو، که مالي مرسته دې کړي، بدني دې کړي، الله به اجر نه درکړي. دارې دې مړي کور دی کنه، ژوندي له چې کور جوړ کړي الله تعالی اجر درکړي. مړی خو ډېر محتاج دی، په دې کې برخه اخسته. خو په دې کې دا قسمه بعض خلک وینې دسي دغه ټیم کې والعیاذ بالله لویي د زړه نه نه وځي، یعنی زما د کپړې به ګنده شي، په ما به دوړه ولګي، څه ګاډي ګاډي تلی دي مې کنه، بس په کې شي تکبر سره عادت وي والعیاذ بالله. او چې په مقبره کې د چا د زړه نه تکبر ونه وځي نو ځم چې بل کمځي کې به اوسي، یعنی دې خپل ځای ني او خپل انجام ني او بیا هم تکبر ته وګورو زما به کپړو به خاوره ولګي او په ما به دوړه ولګي. لکه پرېږده چې د خاورو کې ککړو شو، د خاورو سره عادت شو، هسې هم د خاورو له شو، هسې هم دغې له روان یو. او بل زما د سورة عبس تلاوت کو، هسې هغې کې مې یو دغه ته سوچ لاړ یو څو آیتونو ته ډېر، او هغه دا چې قتل الإنسان ما أكفر من أي شيء خلق. إنسان اللوي سنة شكر دي قوري دي تنيش الله ده سنة بدا كده من أي شيء خلق، من نطفة خلقه فقدره. ده قطري ده منين ده بدا شهر، ثم السبيل يسر بيده وطولار دنيا الله تسنة كده، ثم السبيل يسر ثم أماته فأكبر. بيا مرشون قبر كولا زيوركو بس ما سوچكو جي كلمة تلاوتكو زل الله كم زورة بندم زبس سوچكو چه ده انسان طول قصة الله بدري اتونو كي بان كده ده مني ده قطرين بيدا شو دنیا تراغي بيا قبر لوراغي ده طول قصة جلا منك دومرا اگدا کرده ده و پلانا کرده ده ده الله ده سورة عبس بدري ايتونو كي بان كده ده حقیقت انسان د سپکو اوبو نه پیدا دی، بیا لار د راوتو دته نه وه معلومه، الله ورته لار د راوتو اسانه کړه دنیا ته، او بیا مړ شو نو الله په احسان ده وکړو چې قبر یې وله ورکړو. نو چې په دغه ځي کې د سړي د زړه نه تکبر ونه وځي او الله ورته رعایت نه شي، بل به کم ځي. الله ربالعزت دې زموږ ټولو آخره خاتمه په ایمان کې،
والله رب العزت من طول لا مرگ پاغ وقت کرا ولی چی کل اللہ زمان نرازی او کم مسلمانان چی مرشیوی دی او زمان مشاران کشاران در دنیا نتری اللہ رب العزت طول بخ خصوصا زمان مور پلار دی اللہ بخ والله رب العزت دا گوی قبرونونا دا جنت باقی چی جوڑی کی والله رب العزت دا گوی قبرونونا رانا کی و کم چی جوان دی دی اللہ دا گوی پا جوان کی برکت واچه